बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मूंग बनन पदे लेक्चर के एक्सरसाइज 3.5 सॉल्व को सही दा पदे दे एक्सरसाइज पर स्टार्ट के चकम ने मूंगला सलोर लागान राकड़ी ददी प्रूफ थे और दा सलोर लागान इंतहाई इम्पोर्टेंट थी दा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू सारा सही दा नो पहला मूंग ददी सलोर लागानो प्रूफ चे देन आगा को ब्यागे ना पस पे एक्सरसाइज तराजू हाँ मुंगा ददी यूनिटी पर स्टार्ट के चकम देनो फर्स्ट लेक्चर की वैल्यू چې دا لوګریتم ټول چې دا ول انټروډیوس شو نو موږ سره په میث کې څه پرابلمز دي چې هغه سولوشن چې دی نو هغه ډایرکټ پاسبل نه دي فرض کوم سره چې دا یو کوېسچن چې 3 raised to power x equal to 9 نو د کې د x ویلیو چې کله معلومولې صحیح ده نو دا 9 موږ سره د 3 ملټیپلای 3 برابرۍ او دا 3 to power square شي ګوره د دې دا بیس سیم دی نو بر پاور بچی دی د دې ایکول شي نو موږ سره x ویلیو ډایرکټ راشي 2 صحیح ده کو موږ سره فرض کا کوېسچن دا سه راشي په میث کې چې 3 raised to power x equal to 10 او د x ویلیو معلومول نو داسې قسم کوېسچن چې دی نو هغه بیا د x ویلیو ایزی طریقه باندې نه معلومیږي نو داسې قسم ډیفیکلټ کوېسچن سولو کولو لپاره لوګریتم ټول چې دی لوګریتم ټول چې دی نو هغه انټروډیوس شوی دی داسې قسم کوېسچنو لپاره موږ سره د لوګریتم ډیفینیشن دی دا ډیفینیشن په څلور وانو لاګانې چې د دې په پروف کې یوز کیږي صحیح ده موږ سره ډیفینیشن د لوګریتم سره چې a to the power x دا equal to د y برابرۍ صحیح ده a to the power x دا د y برابرۍ دیتا بیس وي دیتا انډیکس وای صحیح شو دا h دا به یو ریل نمبر نو a to the power x د y برابرۍ نو مونږ د لوګریتم ډیفینیشن داسې دی چې د دې لوګ واخلو بیس په a وی دا به د x ایکول وي لوګ صحیح شو د y واخلو بیس په اومغه a وی دا به موږ سره د x د انډیکس برابرۍ دا د لوګ ډیفینیشن دی صحیح ده دا ډیفینیشن به موږ په دې څلور وانو لاګانو په پروف کې یوز کوو ٹھیک شو اوس پراشو پہلا د لا پروف ته صحیح ده نو فرست نمبر لا موږ سره دا فرست نمبر لا دا موږ سره ټیک شو دا پروف کوو چې log a mn equal to log a of n plus log a of n صحیح شو دا لا مونږه پروف کوو log a m n equal to log a m plus log a n ٹھیک شو ها همون به دا رائټ هاند ساید چې دی ټیک شو دا لیفت هاند ساید دی او دا رائټ هاند ساید دی ټیک شو دا لیفت هاند ساید به دا به مونږ راخلو اول به مونږ سپوز کو ټیک شو سبا سپوز کو چې دا log a of m دا برابر دی دا x دا مونږ سپوز کو ټیک شو نو بای ډیفینیشن مونږ دلته کې ویلې دي صحیح ده چې log a of y یو x وي صحیح ده نو دا مونږ سره د څه برابر وي a to the power x equal to y دا a to the power x equal to y د دې برابرۍ بای ډیفینیشن log مونږ سره څه برابرۍ چې log بیس a او دا y شي او x د خوا راشي دا د log ډیفینیشن دی صحیح ده دا موږ لوس راکړی a to log a بیس a د m دی او x دی دا به موږ سره برابر شي a to the power x equal to m دا بای ډیفینیشن چې کوم دلته کې موږ دی دا ما یوز کو ټیک شو بای ډیفینیشن دا اکویشن 1 شو اوس دا بل چې دی log a n
سپوز کې چې کوم دی دا دواړه زه اخلم ښه دا ما سپوز کو دام سپوز کوم دا سپوز چې دا دواړو دپاره log a n ما سپوز کو د y برابر دی ټیک شو نو دقه دا ډیفینیشن به یوز کوم چې a to power x د y برابري نو log لګي دا بیس a او دا y لګي دا د x برابري ټیک شو دلته کې موږ سره الریډي دا راکړی دی صحیح ده log a بیس دی n دی او equal to y دی نو دا به موږ سره برابر شي a to the power y equal to دلته چې نو هغه اکویشن دی خو راځي n صحیح ده بای ډیفینیشن موږ سره د څه برابري log چې د دې اخلو log بیس a او n بشي equal to y وي a n او equal to y دا سي د دې ډیفینیشن log بیس a او m به لګي او equal to x پي ټیک شو دا موږ سره شو اکویشن 2 صحیح شو اوس دا m او n چې دی ټیک شو دا به مونږه دا اکویشن 1 او 2 به بوث ساید ته ملټیپلای کو صحیح ده بوث ساید ملټیپلای کو اکویشن 1 and 2 ټیک شو دا به مونږ سره شي a to the power x صحیح ده دا یو او ملټیپلای a to the power y دی دا سیټ شو او دا به برابر د سی m ملټیپلای n m ملټیپلای n ټیک شو دا به اوس موږ سره بیس a دی نو پاور به 8 کیږي a to the power x plus y پاور 8 شو دا شو m دا شو m او n دې ځای پورې به سټوډنټس پوه شوي اوس د log ډیفینیشن موږ سره څه دی صحیح ده همدا ډیفینیشن زه اوس دې ځای کې یوز کوم چې log د a log چې دی بیس په a وي او m n دا به برابر دی خوا x پلس y دا a to the power x y دی نو چې log اب y واخلو بیس a د x برابر د کشانتی log اب mn واغشتو ما بیس a دی دا به د x پلس y برابري صحیح شو نو دا log a m برابر شو x پلس y اوس تاسو وګورئ چې مونږه x سپوز کړی د څه دی صحیح شو دا اکویشن د تما 3 اکویشن ورکو صحیح ده اوس تاسو وګورئ چې ما x د څه سپوز کړی log a اپ n x ما د a log a اپ m سپوز کړی دی صحیح ده او y چې دی هغه ما log a اپ n سپوز کړی نو د x او د y په ځای به دا ویلیو لیکو مونږ به لیکو پټ value of x and y ٹھیک شو موږ سره به دا برابر شي log a m n equal to x موږ د څه برابر راغشي log of a m plus log of a n دا left hand side برابر شو د right hand side ٹھیک شو دا لا دلته کې پروف شو ٹھیک شو نو ګوره دا log a of m n equal to log a of m plus log a of n ٹھیک شو دا مونږه پروف کا وګوره مونږ چې سپوز کړی log a of n د x برابر دی log a of n د y برابر دی نو دلته کوم تاسو سمپل لګول شي چې دلته به داسې راشي x plus y log a of n mn بس برابر x plus y براشي بیا دا بوث ساید ته دا دواړه ملټیپلای شي دا f x او m او f y n دا چې دلته کې دواړو سایډو ته ملټیپلای شي mn راشي دا پاور 8 شي بیا چې بای ډیفینیشن log ډیفینیشن موږ دا واخلو ټیک شو log a of mn برابر شي x plus y نو ګوره دې برابر براشي کنه log a mn x plus y صحیح ده او بس دلته x plus y ویلیوز پټ کړه دینه هغه اکویشن دا کوم چې لا فرست دغه رداتینه جوړ شي دا لا دلته کې پروف شو